لحد ته وړمه زه به دا ځواني او شور لحد ته وړمه ارمانونه به مې تور لحد ته وړمه خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه چې په خپلو اوږو مور لحد ته وړمه غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور لحد ته وړمه د پري په شان د خور بدو کې لاړه د پري په شان د خور بدو کې لاړه د غمي په شان ورور لحد ته وړمه د پري په شان خور بدو کې لاړه د غمي په شان ورور لحد ته وړمه هر څوک ډکه ګرځومه د پیغوره لمن خو بیا هم نه وینځمه یاره ستا له توره لمن داسې مې کلک لاس ته نیولې د یار رک نه شمه لکه ماشوم چې څنګه نیولې وي د موره لمن سلامونه خوږو ستړي مه شئ څنګه چې تاسو ته پته ده لوی کور افغانستان کې یم بیا په کابل جان کې یم صداقت نیازي را سره ناست دی تاسو د شعر سره ښه بلد یئ زما نه به ښه پېژنئ په سوشل میډیا برکت دی چې دغه ښه هلکان ښه شاعران تاسو ته در مخې ته کوي نو راځئ دوی سره یو څو پوښتنې لرو او بیا ترېنه شعر اورو زه به دا ځواني او شور لحد ته وړمه ارمانونه به مې تور لحد ته وړمه خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه چې په خپلو اوږو مور لحد ته وړمه زه به دا ځواني او شور لحد ته وړمه ارمانونه به مې تور لحد ته وړمه خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه چې په خپلو اوږو مور لحد ته وړمه غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور لحد ته وړمه د پري په شان د خور بدو کې لاړه د پري په شان د خور بدو کې لاړه د غمي په شان ورور لحد ته وړمه د پري په شان خور بدو کې لاړه د غمي په شان ورور لحد ته وړمه او صداقته که ژوندی وي یاد ساته سپین کفن به هم د پور لحد ته وړمه ډېر ښه دی صداقته ډېر ښه دی شاده وروي بس په مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پرېږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي په مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پرېږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي د مجبورۍ ژوند دی که نه پښتو خو داسې نه ده زه ورته ګورم او دوی مې په بلۍ تېرېږي دغه یو شل ځلو واله شعر دی دا ووایه راته یو شل قربان د مجبورۍ ژوند دی که نه پښتو خو داسې نه ده زه ورته ګورم او دوی مې په بلۍ تېرېږي د پلار له سیوري خو محرومه یم خدای اخیستی چې څه تېرېږي بس هغه مې په مورکۍ تېرېږي د پلار له سیوري خو محرومه یم خدای اخیستی چې څه تېرېږي بس هغه مې په مورکۍ تېرېږي په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په ولاکه لمرۍ تېرېږي په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په ولاکه لمرۍ تېرېږي دا ځینې وخت سړي ته دومره درد راشي دا ځینې شیوې څومره په خوارۍ تېرېږي په مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پرېږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي زه اوس خبر شومه چې مور مې دروازه کې جاړي ما به ویل دا خلک ولې هدیره کې جاړي او چا چې به کلي کې هر چا له حوصله ورکوله هغه سپین ږیری نن د زوی په جنازه کې جاړي ارشاد اورو دې ستا ته درمان لاله سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه له شروع په مونږ غمونه دي سړیه دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه دا زخمي افغانستان به وخته جوړ وی خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه دا زخمي افغانستان به وخته جوړ وی خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه نړیوال به م په ارامه چېرته پرېږدي په دې غرونو کې لالونه دي سړیه نړیوال به م په ارامه چېرته پرېږدي په دې غرونو کې لالونه دي سړیه پښتانه پرې کاشکې پوه سي څه ترې زده کړي دا خبرې خو درسونه دي سړی او مونږ ولې دې پردۍ رڼا ته ناست یو زمونږ خو یو علم سیندونه دي سړیه
مونږ ولې دې پردی رڼا ته ناست یو زمونږ خو یو عالم سیندونه دي سړی او څه د خپله مزه نشته صداقته څه کم رنګه دي شعرونه دي سړی ډېر ښه دی صداقت اورو دي ګله بس جانانه دغسې کیسې دي ته خبرې که نه د زړه کې م ځای پر ځای لمبې دي ته خبرې که نه ته خبرې که نه دا اوس چې خاندو هسې ځان ته تسلي ورکوو که نه په خوله م دومره ګیلې دي ته خبرې که نه جانانه دغسې کیسې دي ته خبرې که نه د زړه کې م ځای پر ځای لمبې دي ته خبرې که نه دا اوس چې خاندو هسې ځان ته تسلي ورکوو که نه په خوله م دومره ګیلې دي ته خبرې که نه تاسو د امن ښار کې شپې د امن تېرې کړلې زمونږ ښار کې دغه رقم شپې دي ته خبرې که نه درمان لاله په دغه ایښو تابوتو کې روغ جسد نشته دا ځینو کې لاس ځینو کې خپې دي ته خبرې که نه ویلې پام شه صداقته چې خوله وازه نه کړې دلته هر چا سره ټاپې دي ته خبرې که نه صداقت نظم دی نه دی لیکلی ستا خو مطلب هغه پیژنګلو چې د نظم ده که نه شعر هم د هغې نه هم ښه دی خو لکه بیا نظم ستا ډېر مزېدار وي نظم خو دې نه دی کوم یار درمان لالا په دغه لنډ وخت کې ملا کسې لیکلي بله خبره خو مې رښتیا دا کوله تراب صاحب هغه سره خو ستا ډېره جوخته ملګرتیا وه هغې نه خو به ډېر زیات په نیمګړی شوی خو یې که نه تراب صاحب خدای وبخي ما په ملا یې مات کړلو خفه په دې و چې په ملا مات شولو او خوشحاله په دې و چې تراب صاحب هغه ژوند د غیرت ژوند تېر کړ د باتورۍ ژوند یې تېر کړ په کار همداسې ده چې ژوند باید همداسې تېر شي د بل په خوښیو تېر نه شي نه بلکل ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي خدای خلاص کړه زیاتې مونږ له دې عذابه زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقابه لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه د دې قام د پاسېدلو اذان وکړه دا ویده نسل راپاسوه له خوابه د شعر ژبه دې جاري ساته تر پایه پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما په والله که یې زغملی شم ترابه صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی بېچاره سخت غورځېدلی دی له تابه هسې صداقته د تراب صاحب کوم داسې شعرونه دي چې بیا دې زوروي لکه والا تراب صاحب هر شعر دردونکی ده تراب صاحب یوازې مونږ تراب صاحب نه هغه چېرته پښتون یو چېرته اوسېږي هغه د هغوی په زړونو کې ځای لري هر شعر یې دردونکی ده خو بس تراب صاحب ما دا ټول غزل خو یې راته یاد نه ده دا 3 بیته راته یاد دي چې زه د هسې پر اوږدو لارو راته وکړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه زه د هسې پر اوږدو لارو راته وکړم تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګی کړې ستا خبرې کې یوه خبر د کار وه درمان لاله ځای بدل که خو خبره بدلوه مه ځای بدل که خو خبره بدلوه مه که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه تر تخته پورې لار وه تراب صاحب د خدای وبخي غم یې ډېر دروند و خدای دې وبخي بس صداقته بل ګله دغه یو پوښتنه مې بله کوله ستاسو مواد خو ښه کاپي به وي اوس د کتاب د څه اراده شته درمان لالا ما ملګرو ویلي وو او هغوی پې کار هم روان کړی و خو بس دې عمر سره ما مناسبه ونه ګڼله چې د کتاب چاپ بس خیر یو څه وخت به ورکړو شعر به لږ څه نور هم راپوښ سي دا خو ښه فیصله وه زه خو ځان لم اکثر چې ملګري نه تپوس وکړي نو زه ورته وایم خیر دی دومره تلوار مه کوئ زموږ دلته کې بلا پېژندلي شاعران او منلي شوي شاعران داسې دي چې هغوی د خپلو ړومبو ټولګو نومونه اډو اخلي نه ځکه چې هغه د هغوی معیار سره سم نه دي نه یې چاپ کوي نه په مارکیټ کې شته نه یې په خپرونو کې نوم اخلي نو مطلب دا ښه خبره ده چې یو هلک یو ځوان شاعر په دې پوهې دی چې په کلاره کتاب خو د ټول ژوندون معنا ده بس کمړ یو یا که ټول عمر له بیا وتړلی شو صداقته ډېره مننه ګله ښه څه وایې ته یو غزل به درته بل وایم ارشاد د زندګۍ په عذابونو سترګې مه پټوه په خپلو کړو ګناهونو سترګې مه پټوه ساقي چې څکلي دي دي خدای ته ښه ډاډه ودرېږه په ګیلاسونو په جامونو سترګې مه پټوه
د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه د مظلومانو په عزت باندې پرده واچوه د ظالمانو په ظلمونو سترګې مه پټوه اوس ملامت صداقته خلاصېدن د نشته لکه ماشوم د په کارونو سترګې مه پټوه په ظاهره څېره څخه اخلاقیان یو باطني خدای رنګ رنګ منافقان یو تل په لاره کې د بل ناموس ته ناست یو په منبر چې کینو وایو عالمان یو چې سنتو د رسول ته نظر وکړم ګمان نه کوم چې مونږ امتیان یو د دوزخ په لار جنت نه خبر نه یو چې هر چیرته کینو وایو جنتیان یو د دنیا په خواهشاتو پسې سم یو صداقت چې دا مونږ په کوم ګناه یو یا به مري یا به ازادیږي که نه مرغۍ خو ټول عمر قفس کې نه وي خدایه کعبې ته مې زړه غواړه نو داسې څه نشته چې ستا وس کې نه وي ډېره مننه درمان لالا چې راغلې بس موږ سره خو نور هر څه خدای دې لره صداقته مننه ګله ستا شعر د خدای دغسې روان ساتي سره د ستا او ډېره مننه ستاسو څخه هم ډېره مننه ملګرو